ا هر نومونو کی یو نوم د سوره فاتحه سوره شفا هم ده دې سورته سوره شفا و دي کی رسول الله عليه صلوات والسلام فرمای چې سوره فاتحه شفا من کل داء د هغه بيمارې د پاره علاج ده ادې وجې ندي سورته سورۃ الشفاء هم دې کیږي نو د دې خبرې په یقین سره ته چې نبی علیه صلاتو سلام څه فرمایلي دي حق او سچي فرمایلي دي دا هر قسم بيمارې دا پاره علاج دي بچا په سر درد له 200ه فاتحه پیووه بچا په خېټه کې درد ده سورې فاتحه پیووه چا بلټ فشار ده سورې فاتحه پیووه آو کینسر دے سور پی ہو آیا جیسے آیا اللہ بے رو گئی سلاتو سلام حضرات صحابہ اکرام دی سفر باندی تری دیش فر الت کی کافران او دے خلقو د دې صحابهو مې لمستیا و نکړل نو دوی هډو نه بخپشي وی الله جل شانو دغه قبيله والا په یو مصیبت کې اختا کړل چې د دوی کم سردارو هغه د شپې یو مارو چې چلو نو د دې علاج د معالجه د پالډي رمنډي ترډي وکړل او ددوی سره چې سمر دمګری او هغه ټولي په سراوستل نور طریقو سره علاج کوون کې هغه ټولي راوسته خو سړی زيتن راځي بل اخر دوی سو شکر چې هغه د طالبانو جماعت شرخ کاری نیکان خلق دي غازي چې دوی تورشو چې دوی ترال نه دا خو د مخکنه غوسو طالب ته چلنګریو ته نوريچې ورنکی هغه بیا خو خيږي او چې چرته ګوره نو غصہ به مرترازی نو دغه خلکو ورته ډوش پم نو ورکړې ډوډېم نو ورکړې نو دویته نه خفاو پریشانو او دې ورته را لشي هر څوک دمګره درکښتا زمنګ مشر هغه مار لړم چې چلے ده امنګ ډيري منډه تللی ورته وکړي له خو پاکار باندې سمرانل ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ د پکه پاسه چې ماته دمشته خني درته دمما له کسه چللې والی تاسو بيګام تښ په نظر <متنسان> راکړي مغ ته رټه نظر راکړي نو یې خیر دې سوال ځاري وی دلته مو ما خو هغه براکوي شکرانه <متنسان> براکوي په څه شکرانه وی اور را ما بد ګډو چیلور راکوي که د شپې مې یو چيله یا یو ګډ راتاله کړي اوس په مرته دم کړي وي اوس په یو ناراضي کیو اور ما براکوي هغه یو ته چې ټیک تدې ته هم تیارې ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ لاړو پس سورہ فاتحه باندې دا قسم کړلو الله جل شان و غرو کړو چې کله دې روخ شلو نو هغه خو د وادی پورواله بکول نو یو رمضان دې ګډو چې لوی ارزاں سره راوستو نو دا ټول مرګری دین او د غنیمت یو حصہ نو دوی دې مرګرو ته چې مرګرو لک صبر وکي دال فی الحال تقسیمونه نبی اری صلوات و سلام خواطا و زوغه غینابات به بیا تقسیم او غینب تپوس کو چمنګ د پارادا غډي چېلې اخیستل دا جائز دي کناجائز دي نبی اری صلوات و سلام ته شیکاله دا کې سزې کر کړه نبی اری صلوات و سلام ورته تسلی وکړه چې بالکل دې سم کارم کړه ده ننره عامنیه په دته وی چې تاسو څنګه پته ولګی دا د دم دې تاسو رې فاتحه دا دې دم دې نو دا هر قسم م بیماره دا پال چې څو قسم هم بيماري وي دا هرې دا لپاره سوره فاتحه تا سوي لري نو کسو کې درې زل وای کسو کې پنځه زل وای کسو کې و زل وای کسو کې یو زل وای ایسی او تا تعداد دا پکې لازم او ضروری نه دي او دا د زمنګ د دې مشرانو تشریبي دي څو زل وای نه کې څو پنځه زل او څو درې زل نو چوزل دی او ویلا الله جل شانه به دغه بیمار تا شفاء ورکیدا به الله جل شانه روغی نو دا سوک هم درته شي س قسمه بیماری دا مو ورتاه شي ماته دم ناراضی تاسو سچاچا تسوره فاتحه نو ورزی ټول ته درزی تاسو الحمدلله سورہ فاتحه درته یاد ادا نو د هر قسمه بیماری علاج تاسو سره ده دار قسمه بیماره علاج داتا سره ده پدې کې دا علاج تا پدې کې دا شفا شتا خوستا زین ترازی چې مونږ په ځان هم دم کړي او ډېر خلک هم دم کړي اړو سوک ټکیږي نه نو پدې سورې فاتحه کې دا اثر شتا دا جن کېږي دا سماوستا هغه به خوندې دا چې ماوتابې خوندې یو هغه دا چې د دې علاج څنګه انسان کینو د علاج سره پرېز هم کئ علاج څنګه انسان کئ د هغه سره پرېز هم کئ نومنګ کې پرېز نشته دی نو د دې بد پرېزې په وجا باندې زمنګ دا علاج اثر نکئ کمنګ دا بد پرېزي ختمه کړل نو الله جل شانو با په زمنګ پدې خلکې اثر کیدی او بس چوف بخالک او پدې شوف سره الله جل شان هو دغه بیمار تا سیحت ورګی نو دم اچوې ها او په هر چا باندې اچوې او دا پکې مو آی چی لکه ما ته دم ناراضی ده دیسیز نه کد زیړی والا ترالو زیړی والا باندې دماچو وا. او کد شوګر والا ترالو شوګر والا تدا دم وا چې څه قسمت سو کوم بیمار ده بدای علاج ده سوره فاتحه نو د دې سوره فاتحه یونم سوره تو شفا چدہ د دې سره د هر قسمه بيمارې علاج کیږي او دا رسول الله صلی رس الله علیه و سلم فرمایلی دی دوم نوم د دې کنز دی سورې فاتحه تا کنز ویری کیږي کنز خزانه ویری کیږي حدیث قدسی دی چې الله جل شانه خدا فرمایي چې دا سورې فاتحه دا زماده ارش ده خزانونه یو خزانه ده دا, دا زماده ارش ده خزانونه یو خزانه ده او چیکاله سوره فاتحه تاسره ده الله تاته تا یو خزانه در درکړه ده نو دا دغه خزانی نستټول ضرورت پوره کیدلی شي چاسه مسلهم استاوی نو دا سوره فاتحه په ځریی سره دا خپل مسله ته حل کوا تے سورہ فاتحی طرف تت رجو کوا اللہ بستا مشکل ستا پریشانی تابا اللہ جل شانو ختمائی